अस्सलाम वालेकुम मलगरू د पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड (PCB) د محمد عامر د کرکټ کیریئر په اړه اخیری فیصله آیا رښتیا محمد عامر دوباره پاکستان ټیم د کمبیک کوي؟ پاکستان ټیم ته راځي. حقیقت سره د پاکستان کرکټ ټیم چیف سلیکټر هارون رشید ټول حقیقت ښکارا کو. د یو څو ورځې په سوشل میډیا باندې دا خبر ډیر زیات چلیږي چې محمد عامر یو پیرا بیا پاکستان ټیم ته کمبیک کوي، پاکستان ټیم ته راځي. دا خبر د پاکستان مشهور نیوز چینل سما نیوز هم نشر کړو. د نه علاوه غټ سپورتس جرنالستانو په هم ویډیوګانې جوړې کړې چې محمد عامر به ډیر زر پاکستان ټیم ته راشي. پرون چې په پریس کانفرنس کې چیف سلیکټر هارون رشید نه راته پوسټ وشو چې تاسو آیا رښتیا محمد عامر سره رابطه کړې ده؟ نو چیف سلیکټر هارون رشید ویل چې زموږ محمد عامر سره قسمه رابطه هم نه شوي او که چېرته محمد عامر پاکستان ټیم ته راتلو غواړي نو اول به ریټایرمنټ واپس اخلي، بیا په خپل بالینګ او کارکردګي به ښه کوي نو علي ور پاکستان ټیم ته راځي. چیف سلیکټر هارون رشید دا واضح کړی چې پاکستان کرکټ بورډ (PCB) د محمد عامر سره هیڅ قسمه رابطه نه کړې. چیف سلیکټر هارون رشید ویل چې په اوس وخت کې محمد عامر د انټرنیشنل کرکټ نه ډیر لري ځکه چې محمد عامر د انټرنیشنل کرکټ نه ریټایرمنټ اخیستی دی. د محمد عامر په حواله سره چې څومره هم نیوز چلیدل نو ټول غلط ثابت شو. زما په خیال په اوس وخت کې اصل مسله د پاکستان د بالینګ نه، په اوس وخت کې د پاکستان سره د دنیا ټاپ کوالټي بهترین بالینګ ور سره دی. اکثر مسله پاکستان ته بیټینګ کې راځي، پاکستان ته پکار دی چې په میډل آرډر کې دوه ښه بیټسمنان پیدا کړي نو ان شاء الله بیا ور پاکستان ټیم نور هم مضبوط شي. تاسو خیال چې محمد عامر ته واپسی به کار دا او کنه خپل رائے کمنټ سیکشن کې ضروری شیر کړئ. ان شاء الله بل ویډیو کې ملاویږو. د الله پامان.